اللہ عنہ و ردو انََََََََََ علائک حزب اللہ علب اللّہ حمُ المفلحون حزب اللہ ہم المفلحون, المفلحون صدق اللہ العدویم و صدق رسولنبی الکریم ون ذالکن شاہدین و شاہ کرین چونکہ حضرت سیدّ مرشدنا خلیفہ بلا فصل افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ مبارک دو سال میاشتا ان جنوری اللہ پچار جانور ماندلتا زمنگ پخانقاہ کے داغِ مبارک عرس مبارک کو انشاءاللہ ځه در سید ابن ابوبکر صدیق رضی الله تعالی د دور دیرځه د فتنو د د بی حیاي د د بد عملي د د بد عقیدین دي الله دې معفيو کی د دغه د تصوف و جامه کې هم داسې باز خلک شته چې هغه رافیض او تدیر زیات قریب دی ګوره او ارته عام زبان کې تفضلی شیا ویلې کی چې حضرت ابوبکر صدیق سیو رضی الله تعالی عنہ منی خو خلافت اول لمني نو داسې په تصوف کې بعض خلک شته ګورې زموږ د اهل سنت والجماعه مسلم عقیده ده چې ټول صحابه کرام عادلاندی ټول صحابه کرام زموږ د سر تاجونه دي ګورې حضرت ابو علي قطوان رحمت الله تعالی له فرمایي چې په عراق کې ومه او د عراق یو ښار د کرخ په هغه ښار کې ومه او مسجد شرقیه کې زمو قيامه وې په دغه مسجد کې زړه آرام فرماوما سر ور کو نن سرکار دی عالم سید عالم صلی الله علیه و سلم د پاک روخسر دیدار موشو سبحان الله او یزور نبی کریم صلی الله علیه و سلم تما سلام کو په خوب کې خو یزور مبارک صلی الله علیه و سلم زما سلام وان غسل او زه پړه کله داسې کچم شم چې حضور علیہ الصلات والسلام زما سلام ولی وان غسل وې بیا موږ تعارض وکړو چې اې د الله رسول ز پتا سو مان نه دونه دونه کرتا درود شریف وېما نو وي حضور مبارک صلی الله علیه و سلم راته فرمایل چې خا پما درود وې او زمو صحابه کرامو بس بدر دم وې زستا د درود شریف نه قبلومه ځکه چې ته زمو د صحابو به ادبې و یما غټم په خوب کې ته حضور علیہ الصلات والسلام په مخ کې ماتوبو با سلا حضور علیہ الصلات والسلام ته یو فرمایل چه د الله رسول نن بعد بستا سو صحابه بس زه هیڅ خبرم نکم د دې عیبونه به نه بیانوم د دې تنقیس به نه بیانوم تا ټول مالا پار قابله احترام مقابل عزت زماده سر ته جوړ نه دی و جدامي د دا حضور مبارک صلی الله علیه و, و, و سلام په مخ کې دا الفاظو کو او یذول علی صلوات و سلام بسکیشو ماتیو فرمایل وعلیکم السلام و رحمت الله و برکاته سبحان الله وی الزم حضور علی صلوات و سلام سلام قبول کو غره نو تاسو خپل سوچ کوي چې دا صحابه کرام بیا دبا شه دا حضور علی صلوات و سلام دا سلام نه قبل پرز د محشر بدد شفاعت به اسينږي نو صحابه ډېر لوی شخصیتونه ګور ډېر د لوی مرتبه خاوندانو ګوره صحابي ولې کیږي ستا هم زبان کې اسان تعریف ته زبرهابه علما او نورې د لوی صحابي هغه کله خلکو ته ولې کیږي هغه خوشنصیب خلکو ته ولې کیږي دایمان دا په حالت کې د حضور نبی کریم صلی الله علیه و سلم سره صحبت شوي دایمان مبارک سره ملاقات شوي اعز مبارک سره ناس ته شي او بیا اومدهره خوشنسیبه خلقو دایمان دا په حالت کې د دنیا نه سفر شوي دي ته صحابي ویل کی داسونو اولیاء بزرگان قطبان ابدال نجبا دا سونه اولیا چی دي دا دهاغه صحابي مرتبه ته نه رسي غوري چي يو لمهم د حضور عليه صلوات و سلام په خواکي غوري تيرکدي غوري يو لمهم حضور نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمای چتا سو د يهود د غر عمره هم سونه زماد الله تعالی پلار کي خرج کين زماد يو صحابي یو عمل تمنه شریسته دے داغه هغه د فقر د دروشی او د اسلام په ابتدا کې چکم قربانیان کړی دی هغه ک یو سیر یا نیم سیر صدقه کړی وی داغه دا یو سیر یا د نیم سیر صدقه ست د هو د غر د صدقین الا او افضل د ګوره دا ک یو صحابی رسول او بل هغه وخت اسلام ابتدايي ایامو اسلام غریب و مددغه صحابه کرامو اعمالو تا ګوره زموستا عمل ګوره هیڅ چریف نشي رسیدې او مددغه صحابه کرامو په وسیله سره به زموستا عملونه قبلي ګوره اغا مبارکان بر رب ته وسیله کو نو ددی په برکت په زموستا ګوره عملونه قبلي ګوره صحابه کرام حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں چې بهترین امت زما د زمانه زمان امت ته چې کوم صحابه کرام موثر موجود دي دا زما د امت بهترین خلک دی ګوره او بیا فرمایي چې د دینه بعد متصله کمه بل زمانه را روانه ده بیاغه بهترین دی دای پسی او بیا د غینه بعد چې بل متصله کمه زمانه را روانه ده اغای بیا چې کم ده هم بهترین دي دای پسه بیا عضو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل چې تاسو نه بعد به داسې خلق راشي چې د دروغ او غواهان بکی چا به د غواهینی غستی او سينه وټپي د دروغ او غوايان بکی اغبا خائنتګر وی اغای بخپن نظرونه منی خو نظربا نو پور کوي ګوره د صحابه کرامو دور ترکم پور یو د صحابه کرامو دور تقریبا 110 هجری پور یو 110 هجری پوری د صحابه کرامو دور او اخیره صحابي چکم دنیا نہ رحلت کڑے دے اغد حضرت ابو تفیل عامر بن واسلہ رضی اللہ تعالیٰ حضرت ابو ابوطفیل عامر بن واسیلہ نہ دو نیا تے حضرت عامر بن واسلہ رضی اللہ تعالیٰ نہ داخر صحبیو چپے ایک سو دس ہجر کی دا مبارک پردش بعد بیا تقریبا چې 70 80 کاله پوری د تابعین دور چلی دی او د تابعین د دور نه بعد 50 کاله تقریبا چې د تبه تابعین دور چلی دی نو 220 هجری پوری د تبه تابعین دور هم ختم شووی ګور دا ټول د صحابه کرامو هغه د دور مختصر تذکره وه حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چې چا زولی دلم هغه اور د جهنم نسوزای ګوره او بل چې هغه خلق لیدل چې چا زما دیدار کړي دی هغه هم اور د جهنم نسوزای ګوره سبحان الله ته صحابه کرامو په دور په دیدار کې ګوره الله تعالی دونه خیر خو دل ګوره حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ فرمائی چی ما دا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نوری دلی دی چی اللہ تعالیٰ دی طول بندیگان تا نظر و فرمائی لوم وہی دی طول بندگانو کی چی بہترین زڑو والا سوکی کی امن ام دل نو ما انتخاب شو بہترین زڑو والا آغزو ما وې زی جکم د منتخب کم د خپل رسالت د پار الله تعالی بیا حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله تعالی زما د امت کې منتخب کوه خلک پغې مان دي خپل نظر او چلولو وې زما په امت کې زما د پارې دغه صحابه کرام منتخب کړل او په دغه صحابه کرامو کې زما وزیران مشتا جهاد کو اون کې مشتا او زما سسرال زما سرغنه پکښتا حضور سب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای چې الله تعالی دې زما صحابه کرام ته بخشش وکي حضور به دعا کوله صحابه کرام ته او بیا به فرمای چې الله زما د دې صحابه کرام چا دیدار وکوي عغتم اللہ تعالیٰ بخشی حضور علیہ السلامۃ مبارک مانے دغا صحابہ کرام دون دون اگر حضرت وسلّ بن الاسقع رضی اللہ تعالی نو فرمائن چی فرمائن جما حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نور دی دین حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم و چی تعصبہ ترہاق وقت پوری پخیربہ په هغه وخت کې تاسو کې به هغه وخت ته پوره خیر موجوده چې تاسو کې هغه خلق موجوده چې چا زمو د دیدار کړي دي دی. یعنی صحابه کرام او بیا تاسو کې چې هغه خلق چې کوم زمو د صحابه کرامو دیدار کړي دي دی. هغه موجودين هم تاسو په خیرماندي قائم وداي مه ګورئ نه تابعین حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم یاد کړی دی ګوره حضرت ابو موسی اشعری رضی الله تعالی نو فرمای چې ورځ موږ حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم بسی دما خام منزکو وای موږ نور صحابه کرام کیناستو خپل کوم صلاو کا چې سب واپسو دما سوتنه مزبه هم حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم پسی ادا کړو وچ ګور حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې د ماصوتن مز د پاره بهر تشریف وروړو وای موږ نه تاسو کو چې تاسو نی ایتلې وای موږ ورته فرمای چې قربان مونږ ویل چې بیا به سرازو ته ماصوتن مز د پاره مون مسجد کې سر شو او حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای ډېر خه د ټکډ وای بیا حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا سر مبارک اسمان طرف ته وچت کړو او وی فرمایل چې دا استوري دي د اسمان د پاره د امن بایستي سو پور چې دا استوري شتنو ده اسمان بم قائم وي او بیا وی فرمایل چې کله دا استوري ختم شي نبيابا د اسمانم قائم پاتې نشي نه قیامت پشي او وی فرمایل چې زه د صحابه کرامو د پاره د امن بایسمه سو پوری چیز په دې صحابه کرامو کې موجود دی په امن کې د فتنو نه محفوظ وي او بیا چې کله زړه د دنیا ل سفر کوم نو زما صحابه کرامو باندې بها غوخ راشي چې د کوم خبرو نه دی یا یا ولا شي وي دي خوف زده کړي شي وي دي یعنی دې کې به فتنه راشي د فتنو دور به پېدا شي ته حضور مبارک صلی الله علیه و وسلم د بعد مخ سر خلق د زکات نه انکارونکو د جهاد نه انکارونکو فتنی هر وخت ټایم په ټایم هر ځای کې را پیدا شو او بیا حضور نبی کریم صلی الله علیه و وسلم فرمایل چې زمادہ صحابه کرام د ټول ومد پاره د امن بایستي سو پورې چې زمادہ صحابه پدې خلقو کې موجود وي نو د ټول په امن کې الله تعالی ساتي ګور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمای چې کوم زکیو صحابی دفن شو په یو علاقہ کې یو صحابی دفن شو پروس د محشر بدې د ټول خلکو د دې علاقې رہنوما راپاسېدا ټول خلک بدې علاقې د په سره رواني او دغه صحابی به تیمقوي او میدان حشر طرف ته برار رواني ګوري والحمد لله زمونږه کې علاقہ او کتلې شي خیبر پښتونخوا دل خلق دخلق رم دی حضرت اصحاب بابا رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک پو گور مبارک تا شی نو پروز تلیشی محشر با حضرت سیدونا دق سنان بن سلماء المحبک الحضلی رضی اللہ تعالیٰ دق صحابی رسول پدغ صحابوں کے ددئی مشروع 45 یا 40 صحابه کرام دی ګوره دغه غنج شهیدانو ویل کی او صحابه بابا معنی هم یادي دغه سنان رضی الله تعالی انو ددی لیډر ددی راهبر او دا نور 45 یا 40 صحابه کرام د دم ماته تو تقریبا چې دا غ قبر مبارک 100 فٹ دا غه او ګده او 12 فٹ څخه کم دی د چوڑای دی ګور دغه د صحابه کرام داس یاران فرما دي لکه د دې خانقاه بي قبلي طرف ته مخ مبارک تي د ټولو صحابه کرام نو پرواز د محشر باد دغه صحابه کرام په ماییت کې د دوی په رهبرۍ کې ان شاء الله متوسو میدان حشر ته وزوري حضور نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمای چې جما د صحابه کرام مثال پشان دستور دي یڅنګه د دستور سره خلق خپل لارې معلومي اوس خدغه علم ډیر چا سره نشته چې د دستور پزری به خلکو مخک سفرونه کول غوري وایڅنګه چې د دستور پزری سره خلق رخصې وی لارې ځان له معلومي وای دغه دغه صحابه کرام بس چې سو کوم زی دغه زما یو صحابي بس چې سو کوم زی هغه به نو گمراه کیږي هغه به نه لارې ترسيږي غوري الله اکبر আরে রে سالا یا رسول الله سیدی مرشدی یا نبی یا نبی سیدی مرشدی یا نبی یا نبی استاد حسین سرکار जिंदाबाद پیغمبر پختوغه عالی سرکار जिंदाबाद نو صحابه کرام ته الله تعالی ډیر لوی فضیلتون ور کړی دی حضرت سید ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې په خلکو باندې بداسي یو زمانه رښ رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم نا ارشاد مبارک نقل کئ حضرت سیدنا ابو سعید خدری رضی الله تعالی فرمایي چې خلک به jihad د پارا روزي وې دینه به تطوس کړی شي چې آیتاسو کې هاغه خلک شتا چې حضور مبارک صلی الله علیه وسلم سره ناس ته کړی دا وې دوی ورته وې چې او جم کې داسې خلک شتا نوید دغه صحابه کرام او دغه یو صحابي په برکت سره الله تعالی او دغه مسلمانانو طفتا ورکی ګوره وای بیا په داسې دور راشي چې دایب jihad د پاره روزي او دې تبویلی شي چې آیتاسو کې هغه خلق شتا چې د صحابه کرام سره ناست کړي دا یني تابعین دي وې دای ورته فرماي چې او مکه داسې خلق شته چې صحابه کرامو سره ناس ته کړي د تابعین دي وې دا غېدا برکت الله تعالی د مسلمانانو تپتهور کی ګورې <applause> وې بیا به داسې دوه د دا دینه باد راشي چې خلق به jihad تر وزي دی تبو ویلې شي چې آیت تاسو کې داسې خلق شته چې هغه خلق د هغه خلق سره ناس ته کړي وا چې هغه صحابه کرامو سره ناس ته ینی تبت تابعین داخلك باورته فرمایي چې ااو مکه داسې خلق شته چې هغه خلکو سره ناس تکړي وا چې کوم خلکو صحابه کرامو سره ناس تکړي وا ینی تبت تابع، تب تابعین حضور مبارک صلی الله علیه و سلم فرمایي چې دایل الله تعالی د دغه تبت تابعین د برکتا فتح نصیب کی ګورې غره دی کی حضور مبارک صلی الله علیه و سلم د اولیاء او د صحابه او غری شان خود لیدي غره چې د دغه بزرگانو د برکت الله تعالی مسلمانانو تخیر رسي غره حضور نبی کریم صلی الله علیه و سلم فرمای چتا سو جما صحابه کرام بس بدر دونو آیي غره کتا سو کی د اوحد د غر عمره سونس او خرج کی نو دغه صحابه کرام د یوسیر او د نن سیر چې کوم د صدقې ته غولې نه رسیدي غولې زموږ صحابه کرام ته بدر دون وایي غولې حضور نبی کریم صلی الله علیه و سلم فرمای چې زمانه بعد کچل صحابه کرام د خپل خبرو تنقید او غرزول یعنی په صحابه کرام باندې تنقید وکول نو دای غوره مالا د حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں چیتاسو پرپل خبر کی زما صحابه کرام تنقید مګر زوي زکه چی دای محبت د دا اصل کی زما محبت ته ګوره او صحابه کرام سره بغس کول د اصل کی ما سره بغس کول دی ګوره صحابه کرام ته تکلیف ور کول د اصل کی ماته تکلیف را کول دی ګوره او چاچی مال تکلیف راکو حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای د الله ته تکلیف ورکوره او سوچي الله خپکاي نو د بدر زر گرفتو شي ګوره تد بدر زر گرفتو شي ګوره یو بزرگ فرمای چې زموږ په محلقه یو شخص سیدو اغه صحابه کرامو بسۍ بدر د ویل وې پزدا وفاده می په خوب کې ولیدو وې دیر خراب حالت کې ودسترګتي وته و وې ما ورته ویل چې دا ولستا خو ډیر بدحال لې وې ما ته ویلي چې تا, وی تا د پت نشتا تاسو نه چکله جدا شوو يم زو خو ډیر په عذاب کې مبتلا يم وې ما ورته ویل چې دا ولي وې ما ته ویلي چې تا, وی تا باندې کتو چما با صحابه کرامو بس خبري کوله دغې سزا راته ملاويږي لګيادا دغې سزا راته ملاويږي يو عسايو امام مالک سه مبارک رحمت الله تعالی علیه نقل کړيدي چيو اسايو اغه صحابه کرام ولیدل صحابه کرام چولیدل و هغه سید دغه صحابه کرامو په دیدا سره په ګوت خله شو حیران شو او د هغې احسائی په زبان ماننده خبره وا چې زماده د رب په ذات قسمي چې د حضرت عیسی علیه الصلاۃ والسلام سره کوم صحابو چغې دي سخت مجاهدین کړي وي اغیب پانسي مانده هم خطلې شویو اغیب ارما مانده هم سیرلې شویو خدا غینه زیاده رونق دا غینه زیاده خوله او دا غینه زیاده مجاهده چې موقع ته غو حضور په صحابه کرامو کې موجود ده سبحان الله غو حضور په صحابه صحابه کرامو کې موجود ده حضرت امام مالک سه مبارک رحمت الله علینا عرض تاسو شو چې حضرت سیف د عیسائی کم صحابه کرامو لیدلو چې دا سгот په خوله شو حضرت امام مالک سے مبارک رحمت اللہ علیہ وۃفرم چہا صحابو کے حضرت ابو عبیدہ بن جراح حضرت معاز بن جبل حضرت بلال حبشو حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین دا دی اجمعلق صحابہ چکم دے دے عسیان و راہب صحابہ کرام تا الله تعالی دون گورل لوي شان ورکړې دي گورې حضور حضرت عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی نو فرمایي چې ما د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم نو ريدي لې چتا سو سو کو گورای چې هغه صحابه کرامو بسې بدر دوي او تاسو ورته وای چې ستا په شر دي الله تعالی لعنت کی یعنی پتا دي ته خدای لعنت وی چې ته صحابه کرام وبسي بدوي حضرت عطا بن ابي رباح رضی الله تعالی انه فرمایي چې چا زما پوهه ځماندي د صحابه کرام حفاظت کو یعنی د دې قدر د دې ذات د دې هغه شان اومنلو وای چې زما د صحابه کرام زما پوهه چکم دي عزت او ساتلو د غي چکم دي ار په تاسو ساتلو پروس د محشر به زده دای دا دا محافظه موددی دا دا لپاره شفاعت کوم ګوره او بیا حضور مبارک صلی الله علیه و سلم خیر کړه د خیر کی فرمایي چې چا صحابه کرام متبد ویلي الله تعالی د پیغمبر مل لعنت کی ګوره الله دی پیغمبر دی لعنت کی ګوره دغره کی حضور حضرت جابر بن بن عبد الله رضی اللہ تعالی عنہ فرمای جما د حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نو ری دردی چه زما امت یانو زبم د دنیا لاټ شم زمانہ باد با وقتن فوقتن خلق زیاتیږي خو زما د صحابه کرامو تعداد به کمیږي نو اے زما امت یانو تاسو دغه صحابه کرامو اهانتونه کړئ څرته د دې بيدبي در نو نشي او کچا د دې بيدبي او کا په غي مانه د الله تعالی لعنت وي ګوره او زه نبی کریم صل الله عليه وسلم فرمایي چې هاغه شخص دی دا لا د رحمت نه محروم شي سوچي دا صحابه کرامو پس بدر د وي ګوره هغه شخص دی دا جن د رحمت نه محروم شي حضرت امام علی بن حسین زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ ننہ شو چھ چد حضرت عمر سے مبارک و د حضرت ابوبکر صدیق سے رضی اللہ تعالیٰ نما حضور علیہ السلام پر دربار کے سم قابو د حضرت امام علی بن حسین زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ نرت فرمائی چا تخکاری نہ دا د دغه مبارکان او مقام څنګه چې اوس د حضور علی صلاتو سلام په خوا کې آرام فرما دي دا سه با په جون کې هم د حضور علی صلاتو سلام په خوا کې ناستو وس د دې دا, دا مقام د دې دا, دا, دا شان چې د حضور علی صلاتو سلام په خوا کې دغه مبارکان ناستو ګوري او حضرت سالم بن ابي حفصه رضی الله تعالی انه فرمایي چې ما د امام ابو جعفر محمد رضی الله تعالی انه نا او ری دریدی چې د حضرت ابو بکر صدیق سره او د حضرت عمر سره مبارک رضی الله تعالی ان حضرتاسو دوستی وکړي او د دوی دشمنانو سره تعلق مساټي ځکه چې دا داوان د دا هدایت خولي خولي امامانو ګوري دا داوان د دا هدایت خولي خولي امامانو ګوري حضرت ابو بکر صدیق سره مبارک رضی الله تعالی انو دا د سيعظيم صحابي دي چې کله یو ورځ دغه صحابي رسول خپل پلا سره بو قحف سره زمانه جهللیت کې بتخانه تلاړو بتخانه تلاړو ټول ګیر چا پیر بوتان بوتان دي مسجد یو غټ بوت ته نو پلا ته وای ابو قحف سره چې لا ایمان نه دی وروړي ورتاوی چی بابا تلک بهروز ز دای سره لګی څه خبرې کومه حضرت ابوبکر صدیق سیو رضی الله تعالی عنہ کیناستو مخا مخا بوتا غټ بوتا ورته فرمای چې زوګه مال روټۍ راکا وې هغه بوت پزی ولاړ دې بیا ورته فرمای چې ز به حجایب ما سره ځامین استعمال لګ ځامیر راکا دا بوتم داسې ولاړ دې ناغاه حضرت سید ابن ابوبکر صدیق صاحب رضی الله تعالی عنہ لګشو او بدغه بوت باندې گزارو کوه بوت گزار سره پړ مخيره پريوت چې هغه هغه درز आवाज حضرت ابو قحافه څخه بهر وولې دوه هغه د نبطخانی ته پمنډرالو چې وې کته بوت پړ مخې پروتله لار ورو ته یې دا د سوقه د د په زمانه جهللیت کې نومو عبد القعبه د دنمو د حضرت ابوبکر صدیق سي بیا بي حضور عليه الصلاه والسلام عبد الله نوم کې خود وګوره په نومي عبد الله وګوره نو پلا ورو تهي عبد القعبه د د سوق د بوت تر لړو لارته فرمای چې ګوره د خو مال جواب ک درین راکې زده توب چور اٹھای را که هم خاموش ته کورته جامیره که هم خاموش ته حضرت ابوبکر صدیق سے رضی اللہ تعالی عنہ مبارک شو دا وخت سره چکم دی منظور شوه وګوره د حضور علیہ الصلات والسلام د پاره فرمای چې ظلمان په سفر کلا را غلط شوا په سفر کنا لا غلط شوا چرته روانو ما په د تجارت په سفر کې و ايو زيك داس روانم چلر چرته ورانا مولد اوليده غيبه سلاډم و چور موهولو ا خادم ورتقولوكو و بارانم ډيرو يخنم موسم و يا خادم متا غسمو سو کومتو چزم تاسله زينو درکول و از پړکم چوز بز چرته زم دل تخنور داس يا وادم نشته و الا غوخ باد موتبيا ور وهلو چ بیا ملو تا ورولو بهر بره بالخانې نوې د چکم نیکو اغه وې بره کړکې نو کتم وې ما ته اغه خادم ته وېل چې دی منم ته ورکول وکړ چې د ناراضي و چې د نزلاړ مالخ کله لباس راکو یو کمرې را تراکا زما ډیر زیاد عزت یو کو وې ډیر زیاد حیرانم جو ولر ال ذہن را کول او اس زم مدونی عزت کې خیال ساتي خير و چې سحر شو ته سحر همرا ت ډیر خمل مستی راکا وې دغ عسې چې کوم د ماتوب چې راځمه پس ملما و یو کمري ته بوتلم د یو کمري نه بلک کمري ته بل نه بلتا یو کداش کمري ته بوتلم چې ال تدری بوتان وې وې چې ما غوښته وکړ ته یو نو با یو بالکل زما پښان وو وې زه حیران شوم چې دا خو بالکل زما پښان ته جوړ کړې وې وې هاغ عسای ما تني نګوري و ما ته چې ملمه ډیر زيات حیران شوه و ما ته چې حیرانېګم باندې دا یو خو بالکل زما پښان دی و ما ته چې د نور د چا پښاندی و ما ورته چې دا یو خو زما مرګره دی په مکه کې محمد لن د یو خو داغه پښان دی ودابل وې دا خو یو زمونږ بل, بل دوستي عمر نوم دی دا هوداغه پشان دی خو ښا اغه یسעי هغه را هګ ورتوي چې لن وخت کې وستا زو دا محمد مرګره نه دی دیبه د نبوت اعلان کوي ګوره او دا دړډم به مرګره بته ګوره سبحان الله دا د تصدیق پته کوي ګوره او تب حیران چې دا زموږه بوتان د سنگ جوړکړې دي شکل او شبهات سنگ جوړکړې دي وای استاسو پنजील شریف کې داسې صفاتونه دي استاسو د جسامت استاسو د وجود دا هر قسم صفات پکې موجود دي وای د هغه صفات ته مونږه تلي دي نو استاسو د وجود د بوت چې کوم دي مونږه صرف خیالي جوړکړې دي تاسو ګوره مخه لیدلی نه ای ویاغي تمونکه تلي د بوتونه د بوتان مونږه جوړ کړی دي حضرت ابوبکر صدیق سه مبارک رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې بلکلم دغه د ډیجیټاسو څنګه جوړ کړی دي کوې دا مونږه ستاسو صفاتونو تکتلو حضرت ابوبکر صدیق سه ورو رضی الله تعالی عنہ مخکې نه منزور شوی و بره فرمایي چې او سفر کتلومه او اسبوغ مې موکتا چې دا سپاسمان کې روچته شو او رالو زما غيګی تراله کوز شو و ی راهب ته مدا خوب بیان کو و ما ته وچ لیر لاند وخت کی با په مکه معظمہ کی عظیم هستی د نبوت اعلان کړي او ډومبه مرګره بيتي ګورې ډومبه مرګره بيتي و چې کله <مع> رسول الله مبارک صلی الله علیه و سلم اعلان د نبوت فرمایلو و ما ورته فرمایله ايدا الله رسوله لګ معجزه خرا تخپلو خو زدره مطمئنم خله روند د کمال خراتو خایا و رسول الله مبارک صلی الله علیه و سلم راته فرمایل ولیا خوب در نهیر شوسه اخوب در نهیر شوت چې شو اس پونګبی روچته شو شوږي ګټ دی راکوزه شوغه زومه کنا سبحان الله غزوما کنا تکبیر الله اکبر زنده باد سرکار زنده باد تخت دي ګور به ثواب دي تخت دي ګور به ثواب دي تا په په ګلګار زنده خې سبحان الله سبحان الله نومګه الحمدلله د ټول صحابه کرامو مننن کیو دا ټول صحابه زموږ لپاره د سر تاجونه دي دا څه قسم خلک چې د صحابه کرامو به ادب وی ګستاخوي غي سر ګوره تعلق ما ساتي بل خصوص شیاغان چې او کته یم یش یګانو طرف ته مایل خلک چوکتیش تو داسې کسبه خلکو سر وګره تعلق مساتې په دایماني ګوري حضور مبارخه پکېږي کور او حضور دنه خپه شو ګونه بیړی د چپکیږي وره تباکې ګوره الله تعالی د ټول صحابه کرامو د بیا د بونم غټول محفوظ او ساتي الله تعالی د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی نو ټول صحابه کرامو سره درجات نور بلند کی ان شاء الله 4 جنوري باندې 5 جنوري 5 جنوري 5 جنوري باندې ان شاء الله پستان عليا حضرت سيدنا او مرشدنا خواجه خنپنجو سرکار رحمت الله تعالی له خواجه مرجو قلندر مبارک رحمت الله تعالی له په خانقاه کې بعد حضرت سيدنا او مرشدنا ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ مبارک دعورس مبارک اهتمامي نو کوشش وکای چې دغه مبارک د سالې ثواب د پاره چې تاسو سم اوسنه ویلې شي ان شاء الله چې په هغه 5 جنوري مانی بګیا په یمن اجتماعې دعا کوو حضرت ابوبکر صدیق سب تبا او ټول صحابه کرام تبا او ټول اولیاء و کاملین خلق تبا او عالم اسلام تبه ور بخو نو که سو ختم کولې شي که کو سو ذکر اسکار کولې شي که کو سو نوافل کولې شي که کو نور سره نیک اعمال کولې شي نو ددغه عذوی میهستی د سال ثواب د پاره په انشاء الله په دعا کو هغه مبارک زمونګه د دغه سال ثواب محتاج نه دي هغه الله ډیر ولې شان ور کړی دی ګوره خدای سره ب زم ما دې سره ب مو تاسو دغه مبارک فیض او برکت حاصل کو ګوره سبحان الله دغه خیر به حاصل کو ګوره حضور علی صلوات و سلام برانه په ډیر خوشحالی شي ګوره ها یورا زحضرت عائشہ بی بی فرمای چی زه د حضور علی صلاتو سلام په خواکه تشریف فرماوه ما شپوه و د اسمان د ستور ته مقتل او ما حضور علی صلاتو سلام تو فرمایل چې د الله رسول د اسمان د ستور او عمر نې کوي به هم د چاوی قریشی بیبی ته پټه وا چې زه ما حضور تعالی الله تعالی د علم ور کړې ده چې د اسمان د ستور ورته پټه شته ګورې سبحان الله او ما ما ته رسول الله مبارک صلی الله علیه و سلم فرماچي او داسيو حستشتا چې د اسمان دستور عمر دغنه کیان دي وای ما پزړه کې ویل چې زما بابا جان حضرت ابوبکر صدیق سے بیا دی وای ما ته فرمایل چې حضرت عمر سے مبارک رضی الله تعالی عنہ دیغا وای بیا ته حضور مبارک فرماچيستا پڑھ کې پستا پلان راتلو چې زما بابا جان بیا دی چې دغه دون نه کیان دي اے ام المؤمنین تا غو دایون کی چکمین ما سره کړی دی په غار حرا کې کی دکم شپې ما سره کړی دی د عمر د 109 سه مبارک رضی الله تعالی د طول عمر نه کنه د ها غیوش شپې سفر ته غوړې نه رسیدي غوړې چکم غار حرا کې ما سره غدا یوش په دوش په درش په کړی دی غوړې یوش په ته نه رسیدي غوړې حضرت ابوبکر صدیق سه مبارک رضی الله تعالی نو وفادار صحابیو ول سحابه وفادار خود مبارک بدرجه اتم تو حضور مبارک صلی الله علیه و وسلم سره د وفاء مظاهره کړي وا الله تعالی دغه درجات جمله صاحبانو سره بلغل